बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नई वीडियो सره تاسو ورکړې به یو امید لرم چې تاسو ټول به روزه خوشاله وئ، ژوند په مزو کې به وئ. ډېره زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه را مخې ته شوې ده، د ظلم انتخاب شوې ده. دوستانو دا مونږه کمې زمانې ته پاتې شو، قیامت په ورې نه راځي. یو بله ښایسته د 10 کالو ماشومه ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړې شوه. دوستانو چې کله د ماشومې لاش پیدا شو، د ماشومې د لاس پوسټ مارټم وشو، نو په پوسټ مارټم کې پته ولګېده چې ماشومې سره اول غلط کار شوی دی. د هغه غلط کار کولو نه بعد هغه ماشومه ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړې شوې ده. دوستانو دغه ماشومه چا قتل کړه، په څه وجه باندې قتل کړه، مور پلار په سرو سترګو باندې جاري. ټول معلومات دره په دې ویډیو کې درکوو. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره زمونږ پښتو ستاره پیسل چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله خامخا ووهئ. زمونږ خریواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو مینوالو ډېره زیاته دردناکه واقعه را مخې ته شوې ده. تېره ورځ یو ماشومه د کور نه غوا شوې ده چې بیا د هغې لاش میلاو شوی دی. خو چې کله پولیسو د هغې د لاش تفتیش وکړو، نو پته ولګېده چې دې ماشومې سره اول چا په زبردستۍ باندې یا په رضا باندې غلط کار کړی دی، او بیا د هغه غلط کار کولو نه بعد هغه ماشومه ډېره زیاته په بد مرګ باندې قتل کړې ده. دغه ماشومه چا قتل کړه، په څه وجه باندې قتل کړه، اخر د دغې ماشومې ګناه څه وه. دوستانو چې کله د دغې پوره تفصیل راووتو او د دغې ماشومې لاش میلاو شو، نو دغه ماشومې مور پلار په سرو سترګو باندې جاري او د خپل ماشومې لور باره کې انصاف غواړي. وایي چې زما ماشومې لور ته انصاف میلاو شي. خو انصاف د چا له غواړي؟ دغه ماشومې سره دومره ظلم چا وکړو، دومره زیاتې ورسره چا وکړو، ولې ورسره اخر وکړو؟ دوستانو اخر د دې قصور څه وه، د دې ګناه څه وه، تر اوسه پورې د دې باره کې څه معلومات نه دي راوتي. چې کله دغې ماشومې قاتلان ګرفتار کړی شي، قاتلان ونیولی شي، قاتلانو نه پوښتنه وکړې شي، نو بیا به پته لګي دوستانو چې دغه ماشومه چا قتل کړه، په څه وجه باندې قتل کړه، او اخر د دغې ماشومې ګناه څه وه. الله تعالی دې موږ ټول د داسې قسمه کارونه نه وساتي چې په هغې باندې بیا موږ ته خپېمانتیا میلاویږي، او بیا دغه ماشومه چې کومه په دغه لخت کې په دغه وخت کې په سرو رمبو کې د دوستانو الله تعالی دې موږ ټول باندې رحم وکړي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره زمونږ پښتو ستاره پیسل چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله خامخا ووهئ. زمونږ خریواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.